سلامونه ملګرو، په دې هیله چې تاسې به ټول روغ او جوړ وئ. نن غواړم تاسو سره په دې شارټ ریل کې یو په زړه پورې تخنیک تشریح کړم. څنګه به وکولای شئ تاسو د خپلو کارکوونکو د موبایل نمبر د ایکس د توري په ذریعه باندې هیټ کړئ یا پټ کړئ. اسانه لنډه طریقه یې تاسو ته ښیم. لومړی به تاسو ټول مکمل نمبر انتخاب کړئ د خپلو کارکوونکو. وروسته به تاسو په کیبورډ کې کنټرول یو بټن باندې کلیک وکړئ. کاسټم ته راشئ، دلته 0 انتخاب کړئ. دلته به د کامې علامت نمبر ووهئ. 6 ځله د ایکس شماره ووهئ تاسو ورته او فاس انټر ووهئ. نو تاسو په دې اسانه طریقه باندې کولی شئ د خپلو کارکوونکو شمارې د ایکس د توري په ذریعه باندې هیټ کړئ. هیڅوک به نشي کولی چې تاسو د کارکوونکو شمارې ته لاسرسی پیدا کړي یا یې په اسانۍ سره هغه وګوري. نو که چېرته تاسو واپس په دې باندې خپله کلیک وکړئ نو بیا یې کتلی شئ، مشاهده کولی شئ. که چېرته مو دا ریل خوښ شوی وي درسره لایک یې کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ. زما د فیسبوک پیج درسره فالو کړئ او د ګټورو معلوماتو لپاره زما د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ، تر څو چې په آینده کې زموږ له نورو درسي ویډیوګانو او پروګرامونو څخه برخمن اوسئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.